د مخه د دې یو خولي کتابه جنتی د مخه د دې یو خولي کتابه جنتی سردار د ګلابونو وی ګلابا جنتی په جب مبارک بد ورد امتی وی په خپل پیغمبر به حساب جنتی په جب مبارک بد ورد امتی وی په خپل پیغمبر به حساب جنتی نغمه کده د امن او د مینی زمزمه کړي خطا نه ای ګنا نه ای رباب جنتی سپینیته حساس پملای ټپ راک مسکه شو سپینیته حساس پملای ټپ راک مسکه شو مولا ویل منیر خان خرابا جنتی بسم الله الرحمن الرحیم مال خو خبرې من راځي چې زما سوال او شاکر صاحب ناسته مشران شاعران ناستی ز چې هر ځای هم یما زداغه خبره کوم چې د شاعرانو د مخه ولې چې مال دی دا کتابونو نزد کړه کړي دا مال دی د شعرونو نزد کړه کړي دا نو زدی د مخه شعر وایل ما ته ډیر ګرانی خو بیا هم ستاسو مینه دا شعر به درته وایم اوس کار شوی مې د شاکر صاحب اجازه ته چې خکلک غاړه راکا غنم رنگا غنم رنگا خکلک غاړه راکا غنم رنگا غنم رنگا نشایم بے شراب و بے بنگا غنم رنگا دا زلمی دی علم دا غرد واوری پشان سپین دے دا زلمی دی علم دا غرد واوری پشان سپین دے یاریگا مزما دا مخ دا رنگا غنم رنگا دا زلمی دی علم دا غرد واوری پشان سپین دے یاریگا مزما دا مخ دا رنگا غنم رنگا او تنکی تنکی گلاب گلاب زوانی رانا یوڑی تنکی تنکی گلاب گلاب زوانی رانا یوڑی ز پوز لراغلی یم د جنگا غنم رنگا زلا داد مینی خاپیری بدر نو باسما زلا داد مینی خاپیری بدر نو باسما تاکی مستی شوی مستی بدر نو باسما زما قربت پوری خندا مکا و وقت براشی د خان بچی دا خانی بدر نو باسم زما قربت پوری خندا مکا و وقت براشی د خان بچی دا خانی بدر نو باسم پلاس براشی خدای بای گیره کی دا باس پنجو که زوانه دا طول عمر نیستی بدر نو باسم ستا زما پا زده خختی نستا خو ور تلاس نرسی ستا خو پخپو کی دی از غی بدر نو باسم جامع او خپ هزار در باندې کیږي د لالونو کاروبار در باندې کیږي او د غرونو په سر لار در باندې کیږي مصنوعي شان سنگار در باندې کیږي خو دولتا سوسی زونه داسې همسته چې لتان زوره ور دي او لتان بخته ور دي او لتان متور دي دا منم چې خانی در باندې کیږي ډیر کارونه شیطانی در باندې کیږي دا ورانی او ودانی در باندې کیږي تر صحه ده زندگی در باندې کیږي خو دولت سو سيزونه داسې همسته چې لتا محتاج نه دي او لما محتاج نه دي دی چا محتاج نه دي ستا منم ضرورت زیات ته ډیر علم در ترامات ته او چې ته چا سره نه خلک وای دی میراث ته خو دولت سو سيزونه داسې همسته چې ستا زور او منینه سپین او تور او منینه او با وور او منینه کته دومره زور اوري کته دومره بختوري کته دومره متوري زای او کار خوراله وکدا سنگار خوراله وک دا پیری را لزوانی کرا واپس می زندگی کمور او پلار را لزوندی ک یو ویندو خو جنتی کا ها دا کار نشه کوله دا سنگار نشه کوله د چاړه کې د چاړه ل لګلار نشه کوله نو بیا ته زور اور نه ای په هغه زور اور نه ای نو بیا تش د شګې بندې لکه وب زور اور نه ای چې په ما یې سکار نشته نو په تا یې سکار نشته په دروغو پسې نزی پر اختیار یې سکار نشته منیر داسې لیونه ده چې په چا یې سکار نشته چې په ما یې سکار نشته نو په تا یې سکار نشته په دروغو پسې نزی پر اختیار یې سکار نشته منیر داسې لیونه ده چې په چا یې سکار نشته زه په نورو پسې ګرځه په کمزورو پسې ګرځه تر سپوږمۍ ختلی یاره اوس په ستورو پسې ګرځه اکمري غلامي نه کوي نه دیخي غلامي نه کوي منیر ستړی وجود ګرځي خو ذهني غلامي نه کوي بې له تانه پې تیریږي په اسانه پې تیریږي زندګي لکه هوا ده او روانه پې تیریږي جوان خو څه د اوړي شپه ده په نهاره هم تیریږي په غریبو باندې جمع بې سادره هم تیریږي زه په روغو پسې ګرځه په دروغو پسې ګرځه دا انسان خو لیونی دی په ایمان خو لیونی دی دا د ځان نه دی سړي دا په ځان خو لیونی دی منیر جان خو لیونی دی منیر جان خو لیونی دی منیر جان خو لیونی دی
سیف چې د چا سره روپۍ ډېرې دي سیف چې د چا سره روپۍ ډېرې دي سیف د هغې خلکو خپلوۍ ډېرې دي خانی وه باچا خانی خانی وه یوه باچا خانی خانی وه نورې په سر باندې خانۍ ډېرې دي او نن به مې ستا یادونه نه تنګوي نن ما سره د خوب ګولې ډېرې دي خانی یوه باچا خانی خانی وه نورې په سر باندې خانۍ ډېرې دي نن به مې ستا یادونه نه تنګوي نن ما سره د خوب ګولۍ ډېرې دي د ځمکې لمر ورته مخ نه راړوي د ځمکې لمر ورته مخ نه راړوي ګنې په ځمکه هم سپوږمۍ ډېرې دي نور خو ما چل نه راځي ترنم خو به راسره سړی زړه مې نری نری خوږېږي او وریږي باران او وریږي باران بس یو سړی راته یادېږي او وریږي باران او وریږي باران عجیب دا ده چې د واورو په دې یخ موسم کې عجیب دا ده چې د واورو په دې یخ موسم کې په یو مزدور خولې بهېږي او وریږي باران او وریږي باران بس یو سړی راته یادېږي او وریږي باران او وریږي باران یو مسافر کلهونه تاو کړی تازه یو مسافر کډرا ونغخته یو کلی تازه یو مسافر ور تپسخیږي او وریږي باران او وریږي باران د پیالو کړنګ درباب تنګو د یارانو محفل د پیالو کړنګ درباب تنگو دیارانو میں پل نن با موسم آلے ونے کیوی اووریگی باران اووریگی باران سترگی سری دی بانگی سکلی گڑی وڑی وائی سترگی سری دی بانگی سکلی گڑی وڑی وائی منیر پلا رزی زنگی گی اووریگی